السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورونو او خويندو، په ټولو دینونو کې چې د انسان حقوق کې خوندي او محفوظ دي، هغه یوازینی دین چې هغه اسلام دی. اسلام په موږ قتل حرام کړي دی لپاره چې د انسان د نفس حفاظت وشي، او د یو انسان قتل بګي د ټول انسانیت د قتل سره مشابه شوی دی. یعنی چې یو انسان قتل کړو دا داسې ده لکه د چې ټول انسانیت قتل کړي وي. اسلام په موږ زنا حرام کړي دی لپاره چې د انسان د عزت داغه د عفت حفاظت وشي، بلکې په موږ یې هغه کړنې هم حرامي کړي چې زنا ته لار پرانیزي او زنا د بچاو لپاره حجاب او فرض فرض کړي دی لپاره چې زموږ خويندې او میندې د بدو نظرونو محفوظ پاتې شي. اسلام په موږ غلا حرام کړي دی لپاره چې د انسانانو د مالونو حفاظت وشي. اسلام موږ د زکاتونو ورکولو امر کړي دی لپاره چې د انسانیت غربت ختم شي. اسلام موږ ته د یو بل سره په ورورولۍ امر کړي چې د یو بل ملا وتړو. اسلام موږ ته د یو بل سره په مینه او محبت امر کړي او دې ته تشویق کړي چې د یو بل سره مینه او محبت وکړو، او دا راته ویلي دي چې د خپل ورور مسلمان سره په کلاو تندې ملاوېدل دا صدقه ده. اسلام موږ ته په ښه ګاونډیتوب امر کړی چې د یو بل سره ښه چلن وکړو او د ګاونډي سره د بد چلن نه منع کړي یو. اسلام موږ ته په میلمه دوستۍ امر کړی دی. لنډه دا چې اسلام موږ ته په ټولو ښه کارونو امر کړی او د ټولو بدو کارونو نه منع کړي یو. نو شکر وباسه ای ورور او ای خوري چې دین اسلام دی نصیب شوی دی. أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا حياتي كلها لله فلا مولى لنا